يم نه ډوډۍ د سې سې راکي او هر وخت په رتا د خپل دولت په اړه باندې ډېر بیسوره خبرې کولې او ډېر ظلم او تیرې به کولو. نو دا ولې کوي دا وظیفه؟ او په دې وظیفه کې تاسو خیر نشته او تاسو د کافرو په سب کې ولاړې دي. تاسو مرګ متجایز ژوندی پاتې نه شي. بالې چې افغانستان ورک شي دونه پاکستان دا منې پاکستانیان دي. افغانستان امنیتی ځواکونه ډېر شکر گزار یم. بیا هم چې د افغانانو په لاس هغه شلو بل ډېر زمونږ دی خدای.